Karununga stated or quote this villain Uwele Chida Chede. Nan Baradu dynamic villain Bawai. خو مخکې دې نه چې ډاینامیک ویلین ووایو د دې یوز چیرته دی، دې فایده چیرته ده؟ زه یو مثال جوړوم انسپاین. دا مونږ سره یو سویچ لګېدلی او دا مونږ سره بل سویچ لګېدلی، دا مونږ سره بل سویچ لګېدلی، دا بل سویچ مطلب دا بس ته یو بلډنګ دی. د یو بلډنګ دی، دې بلډنګ کې ټول سویچونه لګېدلي دي. هر څوک پر کار نه کوي، دا اوس چې موږ کار کوو. زما لپټاپ د آی ټي ډیپارټمنټ دا زما لپټاپ، نو ماته دې ویلین جوړ کړی دی چې ته به په ویلین نمبر څوکې کار کوې، مثال لسو کې، او د دې نوم چیرې مثال آی ټي. نو زه په خپل دفتر کې ناست یم، زما کمپیوټر دې سویچ سره وصل دی، نو مجبوره د دې پورټ نمبر مثال څو دی؟ فایو دی. نو دغه فایو د په کوم ویلین کې وراچولی؟ ټن کې. زه راغلم څه کار مې پیدا شو، د خپل دفتر نه مې لین وباسته، لاړم اتم منزل ته، خپل لپټاپ مې دلته ولګاو. لپټاپ چې مې ولګاو او دا خپل کمپیوټر مې دې لین سویچ سره بسته کړ، نو ما ته خو وی لین ټن راکړی. اول بار منسټریټر راځي، زما دغه کوم بورډ چې دی، زما دا کمپیوټر به په کوم وی لین کې اچي؟ آی ټي وی لین کې. بیا به زه کولی شم چې د خپل ډپارټمنټ نه ډیټا ایکسس کړم، تر نو هم نه ایکسس کړم. بیا خو نشي ایکسس کولی. اوس مثال بتاور په دې کې، 11 هم شته دلته، 11 شته، 12 ویلین شته دی، په دې کې 10 هم شته دی، خو زه خو د ویلین 10 مربوط کیږم که نه؟ نو چې زه دلته په دې پورټ کې کنیکټ شم، نو زه څه خبرم چې دا کوم پورټ دی؟ دا زما وی، زه به په دې ویلین کې راځم نه به راځم؟ نو دا خو مشکل کار. نو دلته سټیټیک ویلین په درد نه خوري. بیا په دغسې انوایرمنټ کې که چېرته یو کمپیوټر مثال کله په یو منزل کې ناست وي، کله په بل منزل کې ناست وي، هغه په خپل ویلین کې ته بار بار چې په دغه مشکل کار دی. بیا د دې دپاره مونږ سره چې دی ډاینامیک ویلین. ډاینامیک ویلین به څنګه کار کوي؟ جوړه اول د ډاینامیک ویلین دپاره یو سیناریو جوړو. ډاینامیک ویلین مونږ سره سویچ لګېدلی، سویچ په څنګ کې دلته زه یو سرور لګوم. سرور ته نوم ورکوو، دا به کوم سرور چې ډاینامیک ویلین کنفیګري. ویلین ممبرشیپ پالیسی سرور، VMPS، ویلین ممبرشیپ پالیسی سرور. دا سرور یو ډیټابیس په خپله جوړوي، لام یو ته ډیټابیس جوړو. په دې ډیټابیس کې دې سلی کی ځان سره منځ کې ورته یو لین نمبر، بے وئی چې دلته پاول قطار کې دې دي کی مارک په دوم کې چلی کی ویلین. نو دا پورت خو ویلین خو بس په هر منزل کې شته دی، دلته یو کمپیوټر ته راوړ بسته دی. دا کمپیوټر چې دی بسته کا پورټ، دا په کوم پورټ کې بسته دی؟ مثال لسې فکر کا پورټ نمبر 5. په دا ویلین خو اول دواره چې ته جوړه، مثال دی نشته کوم 2A، په کوم ویلین کې دی؟ دا 2A ما کدرس دی، دا ویلین نمبر 20 کې دی. 2C DC دا مثال په کوم ویلین کې دی؟ دا ما کدرس په دیش کې دی. لیکن 2C دا په کوم ویلین کې دی؟ ویلین ستا د دې کمپیوټر ما کدرس څه شی دی؟ 2C. چې کله دا
کمپیوټر د سویچ سره بسته شي دی یو ریکوست لیږي چا د ریکوست لیږي وی پی ایم سرور ته دی ورته وایي چې ما سره یو کمپیوټر راغی په پورټ نمبر 5 باندې په کوم مک ادرس باندې راغی په 2C باندې آیا د دې 2C دپاره تا کوم ویلین ریزرو کړی دی وی پی ایم ایس یې په خپل شي کې ګوري ډیټابیس کې ګوري چې دی په کوم ویلین کې قرار لري مثال دی چې فکر کوي ویلین 10 دی دی به بیرته ریکویسټ سویچ ته ولیږي چې دا د ویلین 10 دی او په ویلین 10 کې ډایرکټ ور واچوي د دې یو نه بیا کنټرول کیږي د دې یو سره به کنیکټ اوس که چېرته دا د دې ځای نه ته قدا کې دلته راوړې بل سویچ ته بیا هم دا ریکویسټ دی لیږي چې یاره په دغه نامه باندې کمپیوټر راغلی زه ورته څه وکړم نو دغه موږ سره د څه شي کار دی د وی پی ایم ایس سرور کار دی چې دا به کوي ښه وی پی ایم ایس سرور خلاصو دوهم ټاپک چې زموږ به کور کیږي هغه به په څه شي کور کیږي د وی پی ایم ایس سرور وی لین ټرنک هغه کمپیوټرېشن نشته هغه سرور به اخلي هغه سافټ کې نه پیدا کیږي راځو موضوع زمان چې بله موضوع ده هغه د څه شي په اړه کې ده ټرنګ اول د ټرنګ تعریف کوو چې که تا ته څوک وایي چې یاره ټرنګ کوم پورټ ته ویل کیږي ټرنګ از ا پورټ دټ کیرز ټاپکس فار ملټیپل ویلینز بس دمره ورته نشته که ډیټا د ملټیپل ویلین دپاره فارورډ کولی شي اوس ګوره مخکې ما دلته یو سیناریو جوړه کړې وه مغه راوکړه ډیپ ریسپام ټرنګ ما سره دوه سویچونه لګېدلي دا اولنې سویچ دا دوه دانې دا د ویلین 1 ممبر دي دا هم د ویلین 1 ممبر دي دا د څه شي ممبر دي مثال ویلین 2 ممبر دي دا هم د ویلین 2 ممبر دي دا د ویلین 3 دي دا د ویلین 3 دي هم د سر اعظم ویلین 1 ویلین 2 ویلین 3 اوس لاین بستا کوم دلته په مابین د دې سویچ کې یو لاین د دې په مابین کې ما بستا اوس دا کمپیوټر غواړي چې ډیټا سین اچاته دیتا نشي اوس ګور دا خو ایار یو په جدا ویلین کې پروت دی کنه نشي سین کوله دا جدا ویلین دا جدا ویلین کلام چې دا دا کمپیوټر یو فریم سویچ سره داخلوي دی به پر ټاګ لګوي څو کوم ټاګ چې زه د کوم ویلین څخه راغلی یم د ویلین ټاګ به پر لګي ویلین ټاګ نه مراد د ویلین نمبر دی د کوم ویلین څخه راغلی مې دې به چاته فارورډ کی ون ته به فارورډ کی کنه او دا پورت په کوم یو کې دی اوس ویلین 1 کې دی دیتا بیم فارورد کی دلتا چه دیتا ان شکنه نو دیتا بی هم فارورد کی اوس که چیر تا دا کمپیوٹر یو فریم داخل کی اگه بانه دوی لین تو ٹیگ لگی دلے دے نو دا غلطا خود دا بی بیده تسن درائی لگی دا بی نشی را لگی لین ولی نشی را لگی دا غلین فتا دوی لین ون ممبر کرده وی لین تو خدا نو بیجن نو دلته په کمیونیکیشن څنګه کی ځکه دا خو د یو ویلین شو نو داسې موږ کولی شو چې دلته موږ بل لین کش کو او دا لین په څه شي کې واچو ویلین 2 کې واچو بیا به د ویلین 2 ټرافیک دلته په خپل راشي اوس که د ویلین 3 وي ویلین 3 ته مجبور بل ویلین کې نو کدا تاسو رفانزوس د نیویلین وی نو ته بعد سویچ تر ما وین فانزوس لینه تیرې نه مونږ ته پکار دادا چې مونږ د هم دی یو پورت نه څه شی جوړ کو
ټرنګ جوړ کلا چې ټرنګ جوړ ک ټرنګ کوئی چیز ستا ضامن يم هر څومره ویلین چې په ما فارورډ کوي زی درته فارورډ کوم دا هر څومره ویلینو ډیټا چې فارورډ کوي زی ضمانت درته کوم خو دا ټرنګ جوړ په د یو ویلین ممبر هم دی نه نه دا د هیڅ مم نو د هیڅ ویلین نمائندګی نه کوي د دې صرف کار دا دی چې ویلین ورته راشي او ټاپیک ورته راشي د ویلین فارورډ کوي خو د دې یو بل مشکل راغی سویچ وایي چې کله ما ته پاکټ انکیږي مطلب سویچ ته پاکټ انکیږي هغې باندې ټګ لګیږي ټګ نه مراد چی دی ویلین نمبر دی خو چې کله د سویچ نه بهر وځي ټګ یې نفتیږي اوس ګوره دا ما ټرنګ جوړ کړ صحیح ده ټرنګ مې د دې نه جوړ کړ ٹھیک ده اوس د ویلین ټو ویلین ټو ډیټا راولېږله د چې کله ان شو ټګ پرشته دی چې زه د ویلین ټو نه راغلی یم خو چې کله یې د ده نه دا فریم راوځي د سویچ نه ټګ ترې ایسته شو نو چې کله دلته دی رارسي دې ځای ته نو د سویچ ته به څه پته لګېږي چې ته د چا نه راغلی او چاته ځې خو دا خو چې ټګ ورسره نه وي اوس یو کس دلته راځي دروازه کې ګوري ته م ورته جوړه چا سره دې کار دی پوښتنه نشته او که ډایرکټ رانه وځي وایي چې منیر سره مې کار دی نو ده سره ټیک دی وایي منیر سره مې کار دی نو د دې دپاره چې دا ټیک ریموو نه شي بیا دې دپاره مونږ څه شی کوو انکریپ سلوشن کوو اوس مونږ سره دا انکریپ سلوشن په دوه قسمه باندې دی یو ته څه وایي آی اس ایل انټر سویچ لینګ دا د چا پروپریارټی ده د سیسکو دې ضمانت کوي چې زه تاته د څو ویلینو پورې ډیټا فارورډ کولی شم د زر ویلینو پورې خو یې فکر دی وي چې زما هیډر څو بیټس دی دیرش بیټس زما هیډر دی دیرش بایټس د دې چې دی هیډر دی بایټس د ده نن سبا یوز نشته د دې دپاره چې دا ډېر لینتی دی دا څوک نه یوزي ځکه د دې هیډر دیرش دی بیا موږ سره ډاټ ون کیو دی ټو ټو زیرو داسې نه ویشته کیږي ټو ټو زیرو ډاټ کیو ون دا سټنډر دی آی ترپل ای جوړ کړی دی مایکروسافټ اوس دا ریکومینډ کړی دی چې ته به څه شی استعمالوي دا به استعمالوي دا مې استعمال د دې څو بیټ هیډر دی څلور بیټ څه هیډر دالی بایټس څلور بایټس دی دې هیډر هغه دیرش دی نو ته دیرش وګوره او څلور وګوره دی وایي چې زه تا ته څومره ویلین فارورډ کولی شم څلور زره څلور نوي سپورټ وایي زه لرم دا اوپن سټنډر دی او دا سیسکو پریپریارټی پروتوکول دی نو دا د دې تر مابین فرق دی بل په آی ترپل ای صرف ایترنیټ باندې رن کیږي ګوره ایترنیټ ټیکنالوژي او آی ایس ایل په ټوکن رنګ باندې هم رن کیږي په فانی ټیکنالوژي چې وا خو نن سبا داخل زیات پریپر کوي خل زیات دوسته دوهم اوس کې چیرته زه دلته آی ایس ایل رن کم او دلته ډاټ ون کیو رن کم کمیونیکیشن صورت نیسي هرگز نه چې یو طرف دې کوم پروتوکول رن که بل طرف به خامخا هغه پروتوکول چې بل دې رن کړو کار دې غلط نه رن کیږي اول راځو ام هغه اول سیناریو باندې کار کوو چې څنګه سیناریو د دې جوړه شو
سويتش 1 او سويتش 2. يو دوا ویلین اور تام دی گدا دکم ویلین ممبر دی 1 او دی طرح دی دا دکم ویلین ممبر دی 2 او دا دکم ویلین ممبر دی 3 اندا سلان دی راجو دا دشی ممبر دی 1 او دا د ویلین 2 ممبر دی او دا د ویلین نمبر 3 او لازم ویلین جوڑوں سیلائی ویلین نمبر 1 پوالڈی نو سرشتا انیبل کنفیگریشن ٹرمینال انٹرفیس ویلین نمبر 2 نیم ورطور رکھو او ساری انٹرفیس میں ورکڑا ہے ویلین نمبر 2 ویلین چین سٹیٹس آف ایجوز کنن شو ویلین بریف ویلین تو جوڑ سا ہے ویلین بل جوڑا ہو کنفیگریشن ویلین نمبر 3 نیم بل کل ورکاوا ہم اس کے انہ لے کنفیگریشن انٹرفیس رینج پاسی تنے بیلو تو نوال اتر سو پوری سویچ بورڈ موڈ اکسس سویچ بورڈ موڈ اکسس کیوں ویلین کی آواز ہو کیونکہ انٹرفیس کنفیگریشن رینج پاسی تنے 0/4 نوال اتر سو پوری سویچ بورڈ موڈ اکسس وی لائن نمبر سوم 3 دا 3 2 دے کرا گئے 3 4 بیت وی لائن 3 کرا گئے رہا کنا 2 اور 3 5 7 5 7 بیت واش کنا ہم لگا چکا لات یو یو بل ورد ورواش مشکل نہیں انٹرفیس ارینج فاسی ترنیٹ 0/5 نوالہ ترسو پورے 7 پورے سویچ بورڈ موڈ اکسس اکسس ویلے نمبر 3 دا دے زا یو باغی کیو راگو یہ بلتا سی لائن ویلے نمبر 2 exit ویلے نمبر 3 exit ویلے نمبر 1 دا دے دا سو دے 5 4 دے کنا کیونکہ بے اور واشن configuration interface range فاسی ترنے 4/5 switch port mode access access ویلے نمبر 2 exit انٹرفیس رنگ فاسی تنے 0/5 to 7 موڈ ایکسس سویچ بورڈ موڈ ایکسس ویلے نمبر اس کو راز ترہاوی پوری دا ٹرنگ میں جوڑو رازم ایڈیا نمتا سین کو دا ویلے نمبر 3 دے نو ایڈیا نمتا پاہم دے رنج کی ورکو desktop .1.4 the VLAN 1 DDIP port 1 DDIP
विलेन वन दबाई थी और टू आव दे पाहम اس گورا زمین لینوان دا بای ڈیفال دا پاس انٹرنیٹ زیرو ستشوان ہو گورا چھو دیکھو یو ممبر دے دل تبا ہو گورو چھو یارا دا دکھو یو ممبر دے شو می لین بریف دا وان دا چا ممبر دے ڈیفال وی لینوان ممبر دے اس گورا کچیر تیاز دے دے کمپیوٹر سکا پین کو کام پین اور تلے کام pin dot one dot one dot one dot pin का दबाखा मगा दे pin के भी तुम याद Enter to be line 1 के देगा दादी का ना दाऊदी राष्ट्रगी आई थिंक इसको आज करें दा 10 1 1 reply پکار دے چھ ریپلائی ہوئی تھی کہ نا داخل اس مسئلہ پہ دیکھے نشتا دا تو اسی نے چھ دام پکل ویلین کے داد واچھا ہو دی تو آو تری دی تھا تو آو تری مگو رکھنا پہ چھ شکیہ چھ ہوئی دی ویلینٹو کی دعوت ہے تو ویلینٹو نے ختم کرو کہ نا انٹرفیس پاسی انٹرنیٹ 0/2 سوئچ پورٹ موڈ ایکسس وی لین حکم کے واسطہ کیونکہ یو مواد ہو گئے تھے کہ سیدھا بیارانی قسم کو انہیں کہیں گے ریپلائی رہا لیکن اس زم مجبور ہے چھے دے وی لین 20 دے بارا ہم یہ وی لین دے رکھا ہوں نوز بزے اگل وی لین دوال اندھن تب علین کیبل ڈالا 8 آہو 8 سرم یواصل کدا و 8 بزو وی لین کی وروات تو مجبور ہے اندھن تب اس وہ سا خوپنگ نہیں شکا لے کنفیگیشن ٹرمینل انٹرفیس پاسی تنے 0/8 سویچ پورٹ موڈ آکسیس سویچ پورٹ موڈ آکسیس وی لین نمبر چاہتا تو دلتا میں بواشو आगे तरालों में दुपे वर्ष होंगे, बल आगे भी देख कम्युनिकेशन स्टार्ट है। इंटरफेस पसी इंटरनेट भी उस लाशा, एट स्विच पोर्ट स्विच पोर्ट मोड एक्सेस वीलेन नंबर सो टू ओस डाक कम्युनिकेशन भी किया था बहुत सब आपने राधा पिंग के ओस तरह ना बुकु ना बाउल बुकु जाल के तुम गता 5 4 देखा ना 5 4 चुनू सराप तुम शो वी लाइन ब्रीफ 4 आओ 4 दे सर मंसर अगर 5 बबल 4 क्यों मिल रहे तग ना बाउल विलेंटू के देखना आईपी चौदह सेवन दा पेंग बराबर हम चुप देखो गलत चीज़ है ना सालोर अवधारणे
باي. سلور او فايف په ویلن څو کې دي؟ درې کې دي. کنفیګریشن انټرفیس فاسیتا نه 0/100 ورته جوړه دا سلور براواچو سويچ بورډ مو اکسس ویلن نمبر 2 ته هم دا یو براواچو پک بو دا فاسیتا نه ترانو آی بی ورته وګوره شو دا 1 دا 7 په پینګ کې کاږي کنه 7 په بل کې ده 21-1 اخر کسو 7 7 port number 4 de IP 7 da port number 4 do ko is matlab mile mile number 2 ke re mai pakad chu screen ki ریجمنٹ دا سیناریو کو دا سیگڑ وڑا کس تھے اوپر ہچ کوٹ پورا پنجم پورٹ میں ولا گو تا دل تندا کو کو ویلن کی ورا چھو ٹھکی ادل تے ہم کو ویلن کی کی دوڑ طرف بے ویلن کی ورا چھے کاول راجو دی سوئچ کی سینائی تراجو کنفیگریشن انٹر بیس فاسیتر نے 0/5 سوئچ پورٹ موڈ ایکسس स्विच बोर्ड मार्क्सिस कम मिले हैं तेरे आज हाँ आई शेड पिता दी खराबन हम ही पिता जो दिया बदे कम्युनिकेशन ही केवल है शिक्षण प्रिग्रेशन इंटरफेस फासी तरने वीरस डिस्पाइ स्विच बोर्ड मोड एक्सिस एक्सिस मिले नंबर टू उस राधा पिंग का चिपिंग केवल है शिक्षण आईपी वन दा 21-1 او وان درو سلا غلامز زیڑا دا ندیش شو او سور ترائش ریپلائی ہوگا نو اس مجبور ہے چیزی دی ویلین تری دی فار بل ویل پورٹ والا مشفق نی واقس دی پا اوزو ویلین تری کے چھو نوچ سا ضرورات دی دم را مشکلات دا ٹول استقوام زیم دم را مشکلات نتی رو ارزمی استقوام یا او سادہ پورٹ را ون بائی ون click on CLI interface first ethernet 0 switch port mode mode sort tarahan chunk encrypt solution question mark perform che de deta come encrypt solution lag on what dot one use دے کے ہونش تکنا مطلب دا پاکٹ ریسٹ دے قابل سوئچ تو لے گیا تے سپیشل مارکن کی بورڈ برائش ہم بائی سوئچ انٹر نے ٹرم ترو سن دے جوڑتا ورتا دے ایک سن انکپ سولوشن پروٹوکول کو ہو دا او سورتا وائم جی دا پروٹوکول استعمال کا پدی پاکٹ کولو کی انکپ سولوشن ان پاکٹ کول او سوئچ پورٹ سے کان موڈ اسے کا ہوتا ٹرم کا اس ریٹرن بورڈ سنگ بے معلوم ہو چی دیدی سوچ نا پورٹ نا ٹرنگ شو انٹرفیس ٹرنگ ٹرنگ جو شو ہے دے کنا کچیر تا دل تا آن نویشتے شو پوش چی دا منول چا جو کڑے ایڈمنسٹریٹر جو کڑا ہے کچیر تا دل تا آوٹو نویشتے شو کورا نپوش چی دو بل طرح او ٹو ڈیزائریبل انتخاب دے دا پا ڈی ٹی پی کے بل راضی پروٹوکول لے گئے قسم واضح رہ سکے کزو اس دی بل سویش ترے شمکنا شو انٹر بیس ٹرنگ پرتا ہوا ہے دلتا چیئے نویش ترے یعنی اٹومیٹکلی دی خواہ پخپلہ جو شو ہے آگا تا تزو ہے مہدم رتھ پوش چی آؤٹ رنگ اٹومیٹکلی راغ لے
اوس راځي چې ډیټا فارورډ کوچ پم دیو فارورډ کیږي کنه فارورډ کیږي څنګه یو کا تیری راځي خپل ملګری سره پین کول غواړي څنګه 3111 سره پین کوي اس ممانعت نشته ڈی ٹی پی دو قسم رکھا دا کرنگ دو قسم جوڑی کی او ڈائنامک جوڑی کی او سٹیٹک ہو دی تا سٹیٹک وائی پا ڈائنامک کی اس اقا آوٹو داشیان رازی دیتا سٹیٹک وائی چاٹ مانے سٹیٹر ایک پخپلا جوڑا ولیش اما پا سی سی ایم پی لیول کی بیادا خبری رازی کہنا ام دا ٹرنگ در توائی پتا توی چی پا دقی بانی دا چو ملے نو اجازہ ورکا ورکا دا بیال پا در پا بیار او سی سی دی یو سر دا وای په کله نه دا کار دی دغه مشکل سوال